د پکتیا په زرمت او روحاني بابا ولسوالیو کې د ملګرو ملتونو د ښوونیز علمي او فرهنګي سازمان یونسکو له لوري د نږدې 100,000 امریکایي ډالرو په ارزښت د 10 کاریزونو د بیا رغونې او پاکولو چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. مسؤلین وایي د دغو 10 کاریزونو د پاکولو او بیا رغونو سره به د اوبو ضایع کېدو مخه ونیول شي او هم د روان کال لپاره د نورو پروژو د تطبیق ژمنه کوي. د 5290 کورنۍ لپاره د ژوند د معیشت د اړتیاو په دا درې میاشتو کې اوبو هغه برابرې شوي دي. لله الحمد دغه خدمات د موږ او ګډ د یونسکو مؤسسې مطلب په کارونو کې لله الحمد خلکو ته خدمات وړاندې شوي دي. ګردیز څخه تر پټانه پورې به دغه کوم سړک چې د غځېدلی سړک دا به اساسي د سړکه جوړیږي. لله الحمد موږ به داسې قدرداني کوو، شکر به ادا کوو د خپل رب. هغه منظور شوی دی، ان شاء الله دا نور پروژې به منظور کیږي د ولایت په دغه باندې په غوښتنه باندې د دایره ریاستو په غوښتنه باندې ان شاء الله تاسو ته به اسانتیاوې راوړو. ځایي اوسیدونکي هم خوښ دي چې په سیمو کې شته کاریزونه ورته بیا رغول کیږي چې له ډیر پخوا راهیسې له کاریزونو خپلې ځمکې خړوبوي. دوی د دا ډول او هم په نورو برخو کې د پروژو پر تطبیق ټینګار کوي. ښه کارونه راته کړي دي، نو موږ دا غواړو د رئیس صاحب نه د سندي زبزي مولوي صاحب نه دا غواړو چې موږ ته نورم داسې کارونه وشي. ولس کمزوری ده او دغه کارونه چې موږ ته کېږي د خوارو غریبو به د کار لګېږي. او اوبو الحمدلله د زرمت که روحاني بابا ده اوبو ډېره زیاته ده خو بې ځایه مصرف کېږي. لارې ویالې ټولې کچه د سیاسي څومره پټي ته ځان رسوي دومره 3 وارې په لارې مصرف کېږي. تقریبا 100 نفره کار کوو، نو دا خلکو ته هم ګټه ودرېدی شي او اوبه هم یو په 15 وي، یو په 3 نه یو په 15 وي وچ شو تقریبا. نو دا یې ګټه سوه. مخکې به یې تقریبا 2 جریبه ځمکه خړوبوله، اوس 8 جریبه ځمکه خړوبوي. د وروستیو کلونو د سیلابونو له امله د پکتیا ترڅنګ د پکتیکا، خوست او ځینو نورو ولایتونو کې هم د اوبو کاریزونه زیانمن او ځینې هم له منځه تللي.